د پولیو وایرس کار شهاب الدین خان وای د خیبر پختونخوا سہولت کارت کې د پولیو ناروغي ښکار مازورانو ته سنتیاوی نشته. شهاب الدین خان د مازورانو کونو لپاره کار کوي، وای د پولیو وایرس ښکار خلک د تلمری مازورتیا سره مخ وي، کچره دوی په ستونزو توجه ورکړي شي نو ژوند کې اسانتیاوی راتلی شي. حکومت نه ګیله کوي چې د صحت کارت پلس پروګرام کې مازورانو ته د مصنوعي اندامونو لګولو اسانتیاوی موجود دي، کوم چې د صوبې په بیلابیلو ادارو کې تر ډیری مودې راسي ویډیا موجود دي. خو په صحت کارت کې هغه سیزونه نشته د کوم د لارې چې د مازورانو ژوند آسان کېدای شي. لما سمره امید دی چې دا دینه زیات به زم چې د خیبر پختونخوا کې د افراد به هم مازوري لپاره چې غټ سټپ نی کم چې دا تاسو دا والی زکه چې دا بیسټ کوي ټول که هغه جاب د پاره زی که هغه سکول ته زی که هغه مدرسې ته زی که هغه غم خاده لزی نو هغه په ویل چیر باندې زی یا به چې کم دی وایټ کین میں استعمالی یا به هیرنګ ایډ استعمالی نو هغه له کور راوتی شي او دا شیزونه ډیر زیات ایکسپینسیو دی نو ګورنمنټ له پکارې چې دې لپاره دی الوکیټډ فنډ کی دی. خیبر پختونخوا حکومت د صحت سہولت کارت پلس لاندې د صوبې 6.6 میلیونه کورنو ته د 100,000 روپو پورې ویډیا علاج ورکوي. دا سہولت د ملک په 1400 او صوبې په 1600 روغتونونو کې موجود دی، خو د بده مرغه د پول وارس کار مازوران ته دغه پروګرام کې ډیر اسانتیاوی نه دی ترلاسه. په دې کله د خیبر پختونخوا د صحت سہولت کارت مشر ډاکټر ریاستنولی بیوی ډیو ته ویل چې د پول کار مازوران ته اسانتیاوی ورکولو لپاره حکومتي او غیر دولتي تنظیمونو سره غونډې شوي او ډیر زر به د هغوی غوښتنې پوره کولو لپاره عملي ګامونه پورته کړي. منګه د زکات محکمې سره په دې باندې خبر وکړه او موږ ویلو چې هغه بیماریان چې موږ دلته نه کور کوو نو هغه تاسو کور کی او چې کوم موږ الریډي دلته نه کور کوو نو تاسو خپل د لیست نه هغه وباسي او دغه شان به موږ نور یو سو اداري دي هغه سره موږ په دې باندې غونډې کړې دي او موږ ورته ویلي دي چې زمونږ دادا بیماریان دي یو لیست موږ جوړ کړی دی دا تاسو خپل د لیستونو نو باسي نو تاسو ته چې کوم بچت کیږي نو هغه تاسو په مازورانو خرچ کی بیت المال سره به هم موږ یو غونډه کوو او هغې ته به هم موږ دغه مشوره ورکوو چې تاسو خپل ټوله پیسه چې دا هغه په هغه علاجونو مه خرچ کوئ کوم چې موږ د صحت کارت پلس پروګرام نه ورکوو نو دا بچت چې کیږي نو دا به انشاءالله په مازورانو خرچ کیږي. شهاب الدین وای زیاتره مازوران د اسیسټیو ډیوایسز یا هغه آلات چې د مازورانو ژوند کې اسانتیاوې راولي د اخیستو توان نه لري. که چیرې د صحت سہولت کارډ لاندې ورته میلو شي نو د دوی ژوند به آسان شي او د ټولنې یو فعال غړی به جوړ شي. شاهین افریدی، وایس آف امریکا، ډیوا، پېښور.